په اوکراین کې جګړه دریم کال ته غځېدلې ده او ځینې لویدیځ متحدین فکر کوي چې د روسیې سره په شخړه کې په ډېره ژوره ښکېلتیا اندېښمن دي. د فروری په میاشت کې د فرانسې ولسمشر ایمانوئل مکرون یوکراین ته د ناټو ځواکونو د لیږد امکان رد نه کړو. د متحده ایالاتو دفاعي استخباراتو پخوانی چارواکې میټ شومیکر وایي دا په پوتین د فشار اچولو هڅه ده. میکرون یقینا غوښتل چې روسانو ته پیغام واستوي چې دوی په دیپای حالت کې وساتي، مګر له بده مرغه ځکه چې ولسمشر میکرون د ناټو غړو خپلو ملګرو ته داسې اشاره نه وکړي چې هغه به داسې ووایي، دا یقینا ناټو هم په شا کوي. یو بل شنونکی د سوفان مرکز شان وایي چې د ناټو ځینې عسکر اوس هم د جګړې په ډګر کې دي. در اختیا ده، داسې ښکاري چې د ناټو مشاورین هلته دي یا لږ تر لږه د ناټو غړي هیوادونه په اوکراین کې د ځانګړو ځواکونو په برخه کې سلاکاران لري، مګر زه فکر کوم چې د متحده ایالاتو او ناټو د سلاکارانو موجودیت او په مستقیم ډول د ناټو د سرتیرو موجودیت دوه جلا خبرې دي. د سیراکوس پوهنتون د امنیتي پالیسۍ او قانون د انسټیټیوټ مرستیال رئیس متقاعد جنرال رابرټ موریټ وایي امریکایي ځواکونه په ټوله نړۍ کې موجود دي، خو دا په دې معنی نه ده چې دوی جګړه کوي. امریکا د نړۍ په هر ځای کې په خپلو سفارتونو کې امنیتي قیتې لري، نو موږ هلته د خپل امنیت لپاره سمندري ځواکونه لرو. همدغه ډول په اوکراین کې هم یوه وړه برحال امنیتي قیته لرو. د اوکراین د سیاسي مطالعاتو د مرکز رئیس روسلن بورتنیک وایي چې د ناټو استول حتمی دي. روسیه د اوکراین په پرتله ډیره لویه ده، نو یا به دا چې اوکراین دا جګړه وبایلي او یا به بهرني سرتیری د هیواد ته واستول شي. بورتنیک په دې باور دی چې ناټو د یوې ادارې په توګه امکان نه لري چې اوکراین ته د جګړې لپاره سرتیری واستوي، خو هغه وایي چې انفرادي غړي هیوادونه لکه فرانسه، پولینډ، هالینډ، سویډن، ناروې، ډنمارک په څیر هیوادونه کولی شي عسکر ولیږي. نظرانه یوسفزی، امریکا غږ، واشنگټن.